دا خلک چې کله ورته نبی علیه السلام دا دعوت پیش کړ نو هغه ظاهره خبره چې ایمان یې راوړ او بیا چې کله دوی حج ختم شو بیرته مدینې ته تلو نو نبی علیه السلام زه خپل یو سفیر ولېږه. د هغه سفیر نوم دی مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه. دا نوجوان صحابي و، پوهه صحابي، رسول الله تر دې لپاره لېږه چې دوی ورسه لاړ شي او دوی ته د دین صحیح روح ورته وښیي، د دین ورته وښیي، په قرآن او په سنت باندې پوه کړي، په عباداتو او په معاملاتو باندې پوه کړي. او کوم خلک چې هلته کافر دي نو چې هغې له دعوت ورکوي چې دوی د هغې سره دغه اوسه مددګاران او دی ورله دعوت ورکوي. مصعب ابن عمیر رضی الله عنه لاړ د اسد ابن زراره رضی الله عنه په کور کې د هغې سره قیام وکړو. دوی به وتل، اسد ابن زراره رضی الله عنه او مصعب ابن عمیر رضی الله عنه خلکو له به دعوت ورکاو، اسلام ته به یې رابلل او اسلام ته به خلکو له دعوت ورکاو. په دې وجه باندې دا مصعب رضی الله عنه هلته په مقري باندې مشهور شو. مقري اصل کې لوستونکی، استاد، معلم ته ویلی کېږي. په وخت کې به استاد ته ویلی کېده مقري، قاری المقري چې نن موږ وایو که نه. نو دې وجې نه مصعب ابن عمیر رضی الله عنه په دې باندې مشهور شو. د ټول نه نهایت شانداره واقعه چې کوم ده مصعب رضی الله عنه د هغې د دعوت او د اسد ابن زراره رضی الله عنه د دیو یو شانداره واقعه چې هغه مورخینو نقل کړل سیرت کتابونو، چې دی ورځ ووتل د بني عبدالاشهل او بني ظفر د محلې په طرف باندې. د بني ظفر په یو باغ کې چې مریق نامي کویه و، په هغې باندې دیو کېناستل. هلته چې کومه مسلمانان نږدې نو هغه هم راله دیو نه ګیر چاپېره تاو شو، دیو ناست دي دغلته. او په دغه وخت کې سعد ابن معاذ رضی الله عنه یعنې د بني عبدالاشهل دوه لوی سرداران سعد ابن معاذ رضی الله عنه او سید ابن خزیر رضی الله عنه دا له مسلمانان شوي دي په دغه وخت کې مشرکان. دیو ته چې کله پته ولګېده چې مصعب ابن عمیر او اسد ابن زراره دی راغلي دغلته ناست دي، نو دی د اسد ابن زراره رضی الله تعالی عنه دا چونکې سعد ابن معاذ د ترور زوی و، نو ته په خپله هغه ته څه نه شو وایي چې که زه ورځم هم دا به خفه کېږي، ترور زوی مې دی. نو ده دې هغه ته ووایې، د سید ابن خزیر ته یې ووایي چې ته لاړ شه او دا کسان پوه کړه چې تاسو ولې راغلي زموږ محلې ته، زموږ نوجوانان به بیوقوفان کوئ، لیوني کوئ، لهذا دې ځای نه ځئ که خپل ژوند ستاسو خوښي. وایي زه اوس یې په خپله ورغلی خو د اسد ابن زراره زما ترور زوی دی، نو لهذا زه نه شم ورتلی، ته ورشه. سید ابن خزیر خپله هتیار او یا نیزار څه څیز ورشه هغه یې راواخېست او راغی او دوی ته بدې ردې وویل تاسو زموږ نوجوانان بیوقوفان کوئ. ډېر په قهر او په غوسه باندې ورته وویل که ستاسو خپل ژوند خوښ یم دې ځای نه ځئ او بیا زموږ قبیلې ته را نه شئ. مصعب رضی الله تعالی عنه اسد ابن زراره ته ویلي ویل دا کس چې را روان دا دې قبیلې مشر دی، سردار دی، که چېرې دا مسلمان شو دا به ډېره پیدا وکړي. نو مصعب رضی الله عنه ته خبره یاده وه. مصعب رضی الله عنه ته وویل داسې دې خوښه نه ده چې زموږ سره لږ کښېنې څه خبرې اترې وکړو، که خبره دې خوښه شوه قبوله یې کړو، که خوښه نه شو نو په تا زموږ څه زور خو نه دی، بس ځئ به. ټیک دا خبره خو د انصاف ته کېناستو، هغې ورله دعوت ورکړو، قرآن یې ورته تلاوت کو او د دین اسلام حقانیت هغه ورته بیان کو، توحید یې ورته بیان کو. نو په هغه باندې اثر وشو. چې کله پې اثر وشو نو سید ابن حزیر ورته وایي و تاسو چې خلک مسلمانوئ نو څه ورته وایئ، څه چل کوئ؟ نو هغه وایي موږ پې دا چل کوو، موږ وایو چې ته به خپلې کپړې پاکې کړه، غسل وکړه او بیا د حق ګواهي ورکړه، نو لهذا ته مسلمان شې زموږ او 2 رکعته به نفل وکړي. هغه وایي ټیک ده، دا هر څه یې وکړو او داسې هم وکړو، خپلې کپړې هم پاکې کړې او بیا یې کلمه وویله او د هغې نه وروسته یې 2 رکعته لمونځ وکړو او بیا واپس خپلې قبیله ته لاړ. وایي زه ځمه یو بل سردار تاسو له رالیږمه او که هغه فرض که تاسو مطمئن که مسلمان شو نو یو کس به د هغه په قبیله کې پاتې نه شي، هغه به اسلام را نه وړي. یعنې سعد ابن معاذ رضی الله عنه ورته یادوه. دی واپس لاړ او هلته چې کله ورغی د خپل محفل ته ورته نو سعد ابن معاذ رضی الله عنه ته لرې نه وی دا کس دا اسید ابن حزیر د خپل ملګرو ته وایي دا کوم چې اوسه ناست دي، وایي اسید ابن حزیر چې د کوم مخ ستلی هغه مخ نه دی بلکې بل شانه روان دی. هغه چې کله راغی وایي ښه څنګه چلو شو؟ نو هغه ما ورته خبره وکړه خو ما پکې څه قباحت بیا نه مونده په هغې چې ما هغې سره جګړه کړې وه مې شړل وی. هغې روغه خبره کړو چې تاسو څه غواړئ موږ عقد کوو. وایي ښه خو البته یوه خبره ده چې دا بنو حارث چې کومه قبیلې ما داسې اورېدل چې هغه لاړو او دغه مصعب ابن عمیر د اسد ابن زراره د دوی په قتل پسې لاړو او په دې وجه پسې لاړو چې دا سعد ابن زراره ستا د ترور زوی یم، ستا معاهده هغې سره ماتول غواړي. نو سعد ابن معاذ انتهایي غوسه شو، خپله اسلحه یې راواخیسته او سیده راغی. چې کله راغی نو مصعب ابن عمیر او سعد ابن زراره بالکل په ارام ناست دي، هېڅ هم نشته دی. دی پوه شو زه په چل باندې چې راوستم چې زه هم د یو خبره واورم.
نو هغه غوسه شو دي ورته ویل تاسو ډېر سوس او کاهل خلک یې زموږ ځای ته ولې راځئ دا خلک ولې ګمراه کوئ او بیا قبیلې ته رانشئ دا خبرې ورته وکړې او اسد ابن زراره که ته زما د ترور زوی نه یم ته ما داسې نه وی پرېښی بیا ورته د مصعب ابن عمیر رضی الله عنه وویل که ته زموږ سره لږ کښېنو زموږ خبره لږه واورې نو که خوښه دې شو نو صحیح ده ته عقلمن انسان یې که خوښه دې نه شوه نو د زور خبره خو نه ده بس ته مه یې منه زموږ خبره هغه ټیک ده خبره خو د انصاف ده کېناستو ته دعوت یې ورله ورکړو په هغه باندې مسر وشو وایي چې ستاسو څوک ایمان نه راوړي نو څه کوئ هغه ورته هغه خبره وکړه کومې چې وصیت رضی الله عنه ته کړې وه چې ته به خپلې کپړې پاکې کړي خپل بدن به پاک کړي بیا به د حق ګواهي وکړي او د هغې نه وروسته بعد 2 رکعته نفل وکړي دا هر څه سعد ابن معاذ رضی الله عنه وکړو مسلمان شو کله چې بیرته خپلې قبیلې ته لاړ نو کم محفل چې هلته ناست و نو هغې وی سعد ابن معاذ دغه مخ څه نه دی را روان کوم څه چې تللی بیا سعد ابن معاذ رضی الله عنه دې خلکو ته وویل وی تاسو زما باره کې څه خیال دی څه کنسپټ او څه تصور زما په خیال زما په باره کې هغه ته ته خو زمونږ بهترین انسان یې زموږ څخه ښه سړی ستا زمونږ خیرخوا یې ته زمونږ لپاره همیشه لپاره د خیر سوچ کې نو سعد ابن معاذ رضی الله عنه ورته وفرمایل چې ستاسو د زنانه و د نارینه و زما څه د هغې پورې خبرې حرام دي تر څو پورې چې تاسو د الله او د هغه په رسول باندې ایمان نه یې راوړی ټول چې کله ماښام کېدم دا ټول مسلمانان شوي یو سړی یوه زنانه هم نه و پاتې شو هغې چې ایمان نه راوړ دا ټوله قبیلې ایمان نه راوړو صرف یو کس پکې و چې اوسیریم نوم یې د هغه ایمان نه و راوړی د هغه ایمان وروسته شوی و هغه بیا د جنګ احد په موقع باندې هغه ایمان نه راوړو چې څنګه ایمان نه راوړ ډایرکټ پرې شهید شو نبي اسلام د هغه باره کې ویلي وی لږ عمل یې کړی و الله رب العالمین لازمه درجه ورکړه نو ټوله قبیله چې کوم دا مسلمانه شوه دا د مصعب رضی الله تعالی عنه د سفارت هغه برکت و چې هغې د دین دعوت هلته ورساوه دا بیعت عقبه اولا وشو د هغې په برکت باندې هر څه وشو مصعب رضی الله عنه د آینده کال د حج نه مخکې نبي علیه السلام ته واپس شو خوشخبري ورته واوروله د مدینې د خلکو صفات یې ورته بیان کړو د هغې بهادري د هغې مهمان نوازي او د هغې د دین سره مې د هر څه ورته بیان کړو خوشخبري ورله ورکړه نو دا وه بیعت عقبه اولا او دې نه وروسته به انشاءالله بیعت عقبه ثانیه ذکر کوو په دې باندې نن بس کوو آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین